توره کاسې دی دا په توره کا مشوره دی تر اوسه خو ځوان وی اوسې نو دا ژره سپینه سوې ده نو زه کله کله زوړ ورته ووایم دی خوابه دی سي توره کا د پخوانۍ غاړو ډېر ښه پېژندو توره کا به لږ وګایو در وبې پېژنم سم خی سور دی سم یو سور دی پر کم ځای د ژړو کور دی دغسی ای سم خی سور دی باد یې سور دی ها پر کم ځای د ژړو جلا جلا تاسو نو ودلته لې مای داسې بوټي ستاسو هغه نسته په دای غره کې نسته نو کېدای شي چې بیا موږ یو وخت د دې ځای له لاړ شو چې هغه بوټي وینو دا غو نه مونږ به بیا موږ دا توره کا له ما بغیر له تا سره کوم خلکو ناسته کړې ده چې له تا ځلې غاړې وړې دي لای متلونه وړې دي لای د فولکلور بل شی در زوړې دي له ما سره شال کاکل ټیم تر کړی توره کا ته څو غاړې راته وکړه کژې غاړې راته وکړه چې خلک یې واوري خلک دا کژې غاړې سره ورته یې مبارک د میټو بوی دی بروو باغ به دماغ لاړ بیا شادوزای دی بیا جلالزای دی بیا کریمزای دی نو نه ستاسی که پا جوب که نه پا میر نه پا شادو که نو میرو شادو چی او دا دا ورونه دا ورونه ول نو دای پا دو جای ولی علاجم یک شنم نه پاسوی دو یای سهجم دو یای سهجم زد سهجم زد سهجم چی دو یعنی بیا یای زد زینی سر تکاجم بشری غاری دا کجی غاری خود دیری دی دا کتا چوکوی دا کتا دا غد ادرزی دی شازی دی په درځي کې بیا شاته یې سره ژدلې هغه ته کور وایي هغه نه ګوګونه به جوړ کړی او هغه بیا دا بشتری وولل نو بیا دغه ته کور وایي وای ناس ته د کور ته مروره د ژغ نه کوي و موته و غول مو چې ته ور کړل پر دا اچول غوایي هغه ولا توره کاس بیړې و نس کی بیا ډیر غایون نه ورځي نو د دې بیړې په کې خلاصه د قدرمنو ته بخوانه بده ما او توره کا خو تاسو پیزه ناستې چې لډیر وخت بوټي در پیزنو زما یار دی زما ملګری دی د پښتو خواخوږی دی توره کاسې دی دا په توره کا مشوره دی تر اوسه خو ځوان وی اوسې نو دا ژره سپینه سوې ده نو زه کله کله زوړ ورته ووایم دی خوابه دی سي یا زوړ نه یم ته په غره نه سې خطای زه خطای سم اوس هم تاسو راته وګورئ زموږ موټر چیرې ولاړ دی لیکن موږ دلته غره ته راختلي یو نو دی تر ما واقعي هم تکړه دی خدای نظره کاسې دی دا کریمزی دی جلالزی دی په بوري کې اوسېږي ما ډېرې غاړې ټولې کړي دي ډېرې هغه د فولکلور څېړنې له لارې ما له ده سره ناستې کړي دي توره کا د پخوانۍ غاړو ډېر ښه پېژندونکی دی او ان قریب به زه و تاسو ته زما یو کتاب دی پخوانۍ غاړې چې دیارلس ورلس سوه کږې غاړې ما راټولې کړي دي نو دا به زه له تاسو سره شریک کړم یو کتاب دوه نور چاپ سوي دي په هغو کې چې کومې غاړې راغلي دي هغه به هم در سره شریکې کړم نو توره کا به لږ وګایو در وبې پېژنم توره کا ستړی مسې تکړه یې په خیر یې توره کا ستا د پلار نوم څه دی زما د پلار نوم رحیم خان دی رحیم خان ته چیرې زو کړی زما پیدایښت شوی دی په خیساره کې بیا مې دا یاد نه دي بیا موږ لولایو راغلي دا ټیم زما عمر خیساره معنا کلاس پلا ژوب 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 له کلاس پلا ده پر لس میله خیسور دی یا پنځه لس میله سم خیسور دی سم یو سور دی پر کم ځای د ژړو کور دی دغسې ای سم خیسور دی باد یې سور دی ها پر کم ځای د ژړو کور دی نو ستا زده کړه کړې ده زده کړه ستا نسته سبق ده ویلی دی سبق مو نه دی ویلی تعلیم مو نسته نو د پښتو د غاړو تجربه یا د دغه شی زما ستا یا د بوټي د پېژندګۍ لوی غستا نو دا ټیم دا سوکه سوکه به دغه خبرې ته راستو دغه سبق ستا نه دی ویلی نو ته په ډیګري کالج لورلای کی کومه نوکری کوې زه په هغه کې لیب اټنډنټ یم لیب اټنډنټ دی په ډیګري کالج دا وخت هم دی په ډیګري کالج لورلای کی دغه نوکری دغه ملازمت ترسره کوي د دولت ملازم دی نو توره کا ستا زندگی چې دا خو له تجربو ډکه ده له فولکلور ډکه ده دا تا څنګه دا دوه نشان پېژندلې دي دا دوه نی بوټي دا دوه نی غاړې د دې وجه څه ده د دې وجه دا ده چې زه دا غرو له زه مر کله بیا هغه خلکو زه ښه پوښتنه کوم چې دغه بوټی چیش دی دغه چیش دی یعنې په دغه ترتیب ما دا بوټ پېژندلې دي پوه شوې هسې زه د غره اوسېدونکی نه یم چې ما یا
پر بهار وقت تر کړی دی مالداری کړی دی دغه شیان ډیر و مالدار خلکو ته معلومه شي نو لاغو زما دا پوښتنه کړی دی دا نمونه مزده دی دا هر بوټی جلا جلا فصل ودلته لیمای داسې بوټی شته چې هغه نشته په دی غره کې نشته نو کیدای شي چې بیا موږ یو وخت د دی ځای له لاړ شو چې هغه بوټی وینو د هغو نمونه به هم بیا موږ دغه ملګرو ته ور وښیو هم بیا دوی بیا وروره دغه کې توره کام او تا خو له ډېره وخته سره پزه نو ډېرې غاړې در راته کړی دی دا قدرمن اوریدونکي کتونکي تا ګوري ویني ده ته څه وایې زموږ دا فوکلور چې دا اوس نوي غاړ نوي ځوانان دي دا غاړې نه پیژني د دغو دپاره موږ څه کوو څه به کوو د دغو دپاره به تاسې دا کوئ چې دغه شی اول خو دا لازمي دی دا چې میړه تعلیم کړی دی دی دا بدنۍ نه پازني بدنۍ داسې شناخته شی دی په کور کې صحیح دی یعنی او چالاک نه پازني ترماز دی د بدنۍ پر ځای بوتل دی صحیح دی دا شیان خو به سوکه ورکوږي نو زما په دې کې دا مطلب دی چې دغه شی چې زما په ملازمت کې 2 درس کاله عمر کږي یم هم په لباچي کې نو زما مطلب دغه دی چې د نوي نسل دپاره دغه شیان زموږ لباچي ته لاړ شي د پښتانه دپاره د پښتو ژبه هېره نه شي او دا نوی نسل د پښتو بیرته تازه کړي دا ټیم زموږ پښتو نیمای ته رسېدلی ده توره کا له ما بغیر له تا سره کومو خلکو ناسته کړې ده چې له تا ځې لیا غاړې وړي دي لیا یې متلونه وړي دي لیا د فوکلور بل شی در زه وړی دی له ما سره سیال کاکړ ټیم تر کړی دی یعنی پر هغه باندې کتاب جوړ کړی دی دا زما پر دغه باندې پر ویډیو باندې چې کوم یا بوټي وښوولي دي اما غاړې وښوولي دي یعنی بیا له بله چا سره ما له دای سړي سره دغه نه دی کړی یعنی نو په هغه کې نمای شیان ډېر د سیال کاکړ په پښتو کې دوه ماته سیال صاحب ډېر ګرځېدلی دی پر پښتنو یې ډېر احسان دی کې پښتانه ومني دی پښتو ومني سیال کاکړ هم راغلی دی سیال کاکړ په دغه کې چې وو په پښتو کې دا شیان د دز دا و چې هغه زما نه اوس د دراز زکو دای زما استاد یې نه بیا دا شیان و چې هغه بدنه په جاندو ما ور وښول نو قدرمنو سیال کاکړ ساز موږ په دغه لورلای کالج کې پرنسپل هم وای نو توره کابل ځان سره ملګری کې لکنن چې لما سره ملګری دی نو ما او دی اوس ګرځو په خوا به دوی ګرځیدل د غرنګ د غاړي راټولولې توره کا ته څو غاړي راټوک کجې غاړي راټوک چې خلګي واوري خلګ دا کجې غاړي سره ورته یای د دې څه وجه ده په دې کې الته دا کجې غاړي چې کجې په دا کې الته د پښتو لفظونه راځي کجې غاړه خو نه ده سره څامه د بارک د میټو بوی دی بروا باد به دماغ لالی بروا باد د کبلیه باد چې چلیږي و دخت موږ بروا یایو دا غنم په وخت دا په وخت چلیږي دا لا په وخت چلیږي دا اوس موږ په غره کې نه شي بروا باد چلیږي بروا باد به دماغ راړي دماغ اوس د بارک د میټو بوی دی میټ موږ وخت په پښتو یای شي زای د خوشي په شي په یو دغه باندې یو نانی دوا باندې دغه کې پروی لګیا واه یعنی دماغ دماغ وچسته میټ ودخته میټ یې پټي او پټي ته میټ ته کاکران میټ یې کرمونو د بارک د میټو بوی دی او پرو باد به دماغ راړي هغه پټي لګولې دی هغه بوی شې د پخوانی بوټي نو به بوی راتلې نو په باد سلا خو راغلې دی دماغ زموږ خلکو به بوی ته وای پرو باد به دماغ راړي واه دماغ ودخته یې او دا رنګ غایونه په خزو غالي کې راځي نه چې هغه مطلب د پښتو په ژوندې کېږي ها کلمنو دا سړی دی کاکړ دی دا خبره لمه په سر کې یې رسو په کاکړ کې د ننه بیا شادوزای دی بیا جلالزای دی بیا کریمزای دی نو نه ستاسی کا په ژوند کې نه په میر نه په شادو کې نو میرو شادو چې وو دا ورونه ول نو دی په هغه کې جلالزای دی ز بیا میرزای ما و دی نه په میر نه په شادو کې میر مشی شادو دی شي دا زموږ په علاقه کې دونه کیسه نه ده دا عام غاړي دي دا توري وګوري دا میټو میټ پټي ملهم مرهم پټي دا نن سبا اوس الاسټیک پلسټران راځي وغیرہ وغیرہ ورته وای زموږ خلک هغه شان نه پیژني دا پلستر نه پیژني په پښتو کې دا سره راځي اوس وای چې کور ته تلای نو سم لګرانو سهیدای سهیدو چیشته یای نو سم لاړی دای و د سید معنا دغه د ودار د سید الله په دازوانانو کې د چانو دی دا نه
موږ یې ولاړږم یا کښېنم نه پوه شوې دوی یې سهږم زه سهږم په هغه کښې دا راځي زړه منه ځي پښې دروهم په غم ورګډ لېونو کوم دروهنه معنا څه د دروهم معنا دا چې پښې داسې په ما زړه ورو ورو ځم په واړه قدم ځم سوکه سوکه ځم و دغه څه دروهنه یایي نو دغه یو بل ګای دی د کټا او د ګلبشری غاړې دا کږې غاړې خو ډېرې دي دا کټا څوک وایي دا کټا دغه دی ادرزی دی شازیای دی په ادرزی کښې بیا شازیای دی اچا ادرزی کښې دننه پښه ده شازیای دی نن کټا شازیای مړ دی د کور سر پرتګو دا ښه یانې نن کټا شازیای مړ دی د کور سر پرتګو پرتګو څنګه ونیو لوی پرتګونه به خلکو اغوست نو دا چې هغه پرتوګ به لس ګزه وي نو کمیس به هم بیا دا ګول کمیس وي پوره کمیس به وي که درمونو لس ګزه پرتوګ پنځه لس ګزه پرتوګ دا به د یوه سړي وي دا نو چې به هغه کور ته را ورسېدو دا پرتوګ بیا وایست یا کور بیا وچېست یا یي دغه زموږ خلک پخوا خو اوس خو دا دغه دی شوکېس دی الماریانې دي هغه نه وو بیا بسترې سره ږدلې هغه ته یې کور وایي هغه دی ګوګونه بیا جوړ کړي وو په هغه بیا دا بسترې وولړلې نو بیا دغه ته کور وایي وایي ناسته ده و کور ته مروره ده غږ نه کوي و مور ته و غول موزې ته یې ورکړله پر دا یې اچولې وایي دا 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 هر غاړه باندې خبر سړی دی نو ځکه مله تاسو سره متعارفه کوي نو دا کټا شازیای دا شازیای نو دا کټا چې مړ وي خلک چې رال نو پرتګون یې دغه کړو کمسان اوږده وو نو دا د کور په سر واچول نو دا غاړه وکړه کټا شازیای مړ دی د کور سر پرتګو ونیو کټا له ما ولاړ شه له کښې ګوټ شازمان راغلی دنیا د مچ په شا د کټا هم شازمان وځي کټا هم شازمان کټا له ما ولاړ شه له کښې ګوټ شازمان راغلی کټا به یو ځای ناست وي ګرده ژوبه در جاره ژم داسې غاړې دي او زما خپله کوشش دی یو ناول مې روان کړی دی پر دغه کردارونو باندې یو کشنوټی ناول به لیکمه دا غاړې به ګردې پکښې وي تورکا زموږ په علاقه کښې ته کوم شی محسوسیې چې دا نوی نسل زده کړه در زه وکړي ته دا خبره دا پیغام دا ستا چیش دی دا زه دا یم چې دا نوی نسل دا زده کړه وکړي او دوی په دا خپله پښتو خبر شي دوی د خپل پښتو ادب زده کړي یا د پښتانه زاړه پښتانه کوم ادب دی کوم یې پښتو ده کوم یې اصول دی کوم یې طریقه ده نو دغه موږ ته د پښتنو یو مثال دی وی ډبره چې چیرې پرته وي هلته درنوي نو موږ ته دا بیایمه چې دا پښتانه پر دا خپل رسم رواج او پر دا خپل زبان باندې دوی ټینګ وي تعلیم بل شی دی ولې کې له انګرېزه سره د په انګرېزي ګایېږي له بلوڅ سره د په بلوچي ګایېږي له پنجابي سره د په پنجابي ګایېږي له دغه سره د په روي ګایېږي هغه خو دده خپل همت دی یعنی مګر چې پښتو هېره نه کړي زما په دې کښې خواهش دغه دی ښه توره کا تا خپل وطن پرې ایښی دی له کلاسي پلا څخه یا له ژوبه څخه بوري ته راغلی دا دیول ته سګر ته چش نس کوم ترخې بیړۍ راوړه سګرېټ له کلاچۍ بیړۍ راته ولګوله توره کا چې بیړۍ ونس کوي بیا ډېر ګایونه نه ورځي نو د ده بیړۍ پکښې خلاصه ده قدرمونو ته یې به خوا نه بدوئ توره کا تا خپل وطن ژوب پرې ایښی دی نو بوري له چې راغلی په بوري کښې خوشحاله یې خوابده یې ښه خلک دي ځینې خوشحاله یې لیاګیلمن یې د بوري ښه خلک دي د بوري خلک په چا کار نه لري یعنی ښه شیری په خلک دي ښه د همسایه خیال ساتي د کلوري خیال ساتي کلوری موږ وخت ته یایي چې یو د بل سره پراته یي یعنی پوه شوې کلوری هو دا همسایه له څنګه چې بل پروت دی همسایهګان همسایهګان دوه همسایهګان دي پوه شوې د یو بل کلوري دي موږ د ګران کلوري کږو چا ویل چې جلا کږو یعنی کلوري معنا دا چې په کلي سره پراته وي سره همسایهګان ډېره مشهوره غاړه ده نو د دغو خلکو دا بورای ډېر ښه ځای دی بورای ډېر پراخ خلک دی بیا وروره څوک په عذابوي نه دلته زما ګرده زندګي ده لېر شوې کښې ده تقریبا دا وخت زه اووه شپېته کاله تقریب یم زیات کم چې زه په ښه په بد پوهېدلی یم زه په لولایي کښې یم و ما ته چا داسې نه دي ویلي چې دا پر دا لار ما ته یعنی نو خوشحاله دی په بوري کښې استوګن دی په کالج کښې نوکري لري توره کا ژوندی سړی دی زما بیا له ښو یارانو څخه دی له ما سره هر ځای ملګری که فوکلور شنو که غاړې شنو دا کږې غاړې به تاسو زما
په کتابونو کې چې ما چاپ کړی دی خدای نظر ور توره کا جلال زای ما یې مننه یاد کړی ده. نو دا دغه سړی دی زما مقصدم دا دی چې دا رنګه خلک بیا نه پیدا کیږي. اوس به بیا توره کا موږ چیرې غواړو چې به دا بوټ به ولد وي بیا به بل غواړو. نو دور داسې دی چې دا کیمرې زه به کار اخو هر شی به مې پوزه کړو چې زموږ را روان نسل ته ور ورسېږي. توره کا ډېر درزه خوشحاله یم چې له ما سره د ملګرتیا کړې ده. را سره ملګری ډېر شان را شی بس خدای د کور ودان خدای د جوړ لره خدای جوړېږي. په کومه وجه جوړېږي دا زموږ څه وخت سوی دی نو اکثران خلق به له مصر حال کوي. صحیح خبر ده. نو هر کسر زه په نور ژوند کې هم دا یم هر کسر چې دی هغه د له مصر سره مشوره کوي. صحیح. که مصر هر څونی دغه وي سپین ږیری وي په دماغ کې خبره نه راځي هم یو په پنځه ګایه کې خو نو یو دا ځوان ته سم وکړي و دا کسر ته. صحیح. نو د دغه دپاره زما به بل چا ته هم دا دغه دی چې له سپین ږیرو حال کوي که د خپل ژوند یو لار جوړوي هم له سپین ږیرو حال کوي. ډېره ښه خبره. او که یو د پښتو پر مخ بیا یاست هم یو حال کوي. صحیح دی. یعنی د دغو شیانو بس ما دغه دغه دی بس خدای پاک د جوړ لره توره کا خدای پاک د ژوندۍ لره پاتوسو ای څېړنه ای به ما او تا ګرځو بوټي دي واښه دي قسم قسم فوکلور دی غاړي دی تاریخ دی علاقه د غرونه دی دا به سره پیژنو سوکه سوکه به یوه ویډیو له تاسو سره شریکوم. کور د ودان مهرباني.